زه دا اوس هم برملا ویلی شم چې په دې لایبرري کې موجود کتابونه د نیم نه زیات ډونیټ کړلی شوي دي. هغه پاکستان د کراچۍ نه هم راغلي دي، هغه د کویټه نه هم راغلي دي، پېښور نه هم راغلي، او حیرانکونه خبره دا ده چې نیویارک او د ټوکیو نه هم راغلي دي. ما نامه ډاکټر راج محمد افریدی ده، در ادم خیل سره مې تعلق ده. پی ایچ ډی قرطبا یونیورسٹی نه مې اوس اوس کمپلیټ شوې ده، او هغې نه علاوه په ګورنمنٹ هایر سیکنډری اسکول تاکل بالا کې ایس ایس اردو پوسټ باندې یم. دنیا کې څومره چې ترقی یافته قومونه دي، هغوی د کتاب په ذریعه سره مخکې لاړ دي. همدغه سوچ ما په ذهن کې هم راغلی چې ویلې نه درې دپاره هم داسې یو ترتیب جوړ کړو چې د ځای کې هم د خلکو د سهولت دپاره کتاب بینے دے پارا یو ماحول جوړ شي. در ادم خیل خلق لا پدارے کې مختلف سہولیات مهیا دي. ایون دل زکه اوس فاټو یونیورسيټي جوړا شو، گرلز کالجز هم دي، خو لایبرری دل تک نه و. نو زکه مودا یو ضرورت محسوس کړ چې پدارے کې د لایبرری ډیر ضرورت تاو. بل تو سوې چې درې نامه په ذهن کې روشي، خلق په ذهن کې اصلي طرف لا بالکل هغه باندې مفخر کو دي. مودې پلان نک کاروبار پاتې شوه دا، مخپل هم کړی دی، ما والد صاحب هم کړی دی. خو چونکه ما ذهن کتاب طرف را ډیر ونو، زه یم چې مو کتاب په ذریعه ډیره ترقی کولی شو به نسبت اصلي په ذریعه. د لایبرری سوچ 2018 په سٹارټ کې ما په ذهن کې راغلی و. مو د لایبرری دا یو پالیسی ده د سٹارټ نه چې دا خپل مدداب تحت باندې مو چلو. مو د کې باقاعده څه د پیسو یا د سیلری څه ترتیب نشته ده. مو چې څنګه څه شی ضرورت پیښ شي، هغه مو د ځای چې کوم وزدار طبقه ده، کتاب سره چې کوم مینه لرونکي خلک دي، نغوله مو درخواست وکړو هغوی مو هغه کار پوره کړي. نو زه داسې ویلی شم چې درې لایبرری کې ټول درېوالو مدد کړی ده. ځي تلاش خو ډېره مسله وه، ځکه چې درې بازار خو داسې ځای ده چې دا د اصلي لپاره یو ډېر مشهور ځای ده. په دې ځای کې دوکان میلاویدل هم ډېر ګران کار و، مونږ لایبرری لږ ځای هم ستر په کار و. نو ډېر تکالیف و. په دې ولس خان پارک کې مونږ ډېر ښستا یو ډېر ستر ځای راکړل. هغې کې د زرغون خیل کول ماینرز اسوسییشن او د اخروال کول ماینرز اسوسییشن په تعاون سره مو یو نوې لایبرری جوړه کړله. هغه مو په خپل خواهش مطابق ډیزاین کړله، ښه کولا او ستر ځای. نو دا شان ابتدا کې خو راته مسله وه، خو چې شفیلا را سره ټو شو خدای پاک دا مسلې حل کړلې. کتابونه خو ټول ناول ما داسې څرنګه وختي مو خپل کتابونه ما راوښکلو، ځکه ما سره سل یو نیم سل کوم کتابونه په کور کې وو. ما وی چې هغه کور کې چې وي صرف ځای ګورم چې بار روزي را سره بل کس بیمو ګوري. دغه شان مفتی شاه نوازیب صاحب کتابونه راکړه. هغې نه علاوه درې هر یو کس خپل چې چا سره په کور کې کتابونه مو سره هیلپ کړی ده. دې نه علاوه مو په سوشل میډیا باندې پوسټونه وکړلو. عدنان نامه یې وځې اوس نه م پېژنم، ځکه چې مو سره داسې تعلق وغیرہ نه و. هغه مالا د انګلیش 150 ناول راکړلې. دې ځای د بازار یوه زنانه وه، هغه خاوند وفات شوی، د هغې خاوند ډېر زیات کتابونه هغه راکړلو. یعنی هر یو کس مو سره په دې کې مرسته وکړه. دینه دا ثابته شوه چې درېوالو لایمو دا فعل ډېر خوښ شو، ځکه هغه مو سره پرسنل کتابونه مو سره شیر کړلو. او نن الحمدلله در ادم خیل لایبرری کې تاسو کتلی شو کتابونه یو ډېر غټ تعداد ده. خو زه دا اوس هم برملا ویلی شم چې په دې لایبرری کې موجود کتابونه د نیم نه زیات ډونیټ کړلی شوي دي. هغه پاکستان د کراچۍ نه هم راغلي دي، هغه د کویټه نه هم راغلي دي، پېښور نه هم راغلي، او حیرانکونه خبره دا ده چې نیویارک او د ټوکیو نه هم راغلي دي. سٹارټ کې خو یو کار خلکو له انوکه هم لګي، ګران هم لګي، او بلکې په درې کې لایبرری جوړول خو ډېر انوکه خلکو له لګي دو. مو ډېر خلک را سره داسې میلو شلو چې هغو مو داسې کړو چې د مو حوصلې پس کولو کوشش هم کړی چې یاره په درې کې کتابونه څه کوي، یا په لایبرری دې ځای د لایبرری څه اهمیت درېوال خو صرف اصلي سره مینه کوونکي خلک دي وغیرہ وغیرہ. خو مو ورته وایي چې نه، درې خلک اوس هغه شان نه دي، درېوال ډېر ایجوکیټډ خلک دي، او هغې ریسپانس مو ډېر ښه میلاو شول. نن زه ډېر په فخر سره دا ویلی شم چې مو د لایبرری د درې صرف چې کوم سره ممبرز دي هغه 500+ دي، او په دې کې 50+ اراؤنډ 100 مو سره فیمیل دي. حالانکه دا داسې یو علاقه ده چې دې ځای د فیمیل کتاب دوستی اړو تصور نشي کولای، خو دې ځای کې شته. دې ځای کې فیمیل هم بقاعده د خپل بچو ور یارونو ورونو په ترو کتابونه وړي، هغه پړوي مولای واپس راوړي. نو د یو ډېر ښه ریسپانس راته میلاو شو. نن زه د پراؤډ فیل کوم په خپل دې عمل باندې. ادم خیل لایبرری ملک پلازا کې یو وړوکی دکان کې جوړه شوی و. هغه ټیم سره کتابونه لګو، خو د خلکو راتګ د خلکو انټرسټ چې کله مو وکتل نو مولا اندازه ولګېده چې دا لایبرری اوس تراول غواړي. در ادم خیل لایبرری کې نن د 7000 نه زیات کتابونو تعداد ده. په دې کې مو سره هر صنف
او د هر ژبې کتابونه دي زیاتره پاکستان کې اردو انګریزي او پښتو ډیره ده نو موسره هم د درې وړو ژبو لټریچر موجود ده جنرال کتابونه تاریخي اسلامي موسره موجود دي خلکو تعداد ماشاءالله ریز پر ریز خکیږي خاص کر اتوار موسره ډیره بیزی وی هغه واجه ده چې موږ یې کې نور اکټیویټیز هم کوو چونکی دا صرف یو لایبرری نه ده دا یو ایجوکیشنل هب ده نو ایجوکیشنل اکټیویټیز هم کوو نو د اتوار پر ریز موسره ډیر ښه تعداد وی هغه نه علاوه هم یو ښه تعداد کې موسره کتابونه ویکلی ایشو کیږي واپس راسی مستقبل خود لایبرری ان شاء الله چې ډیر روشن ده هغه واجه ده چې موسره تعداد ښه کیږي او خوشحالی خبر دار چې نن مولا صرف ماشومان یا ریډرز نه راسي بلکې هغه پیرنټس هم راسي د دې وجه نه زویل شم چې لایبرری مستقبل چې دا ډیر روشن ده تاسو په ذریعه ز پیغام ټول دنیا له بلکې دا ور کول غواړم چې تاسو د در ادم خیل باره کې یا د قبایلو باره کې کوم سوچ تا د هغه د چینج کېدو وخت هغه ځکه ډیر خلک داسې دي مخپل ملګری داسې چې چې درې لور غلي دي نه فاغو درې باره کې ډیر نیگیټیو سوچ لري زه هم چې هغه دروشي درې لا درېوال خلکو سره د رابطې وو کې درېوال خلک د وګوري مو ایجوکیشنست یو مو کتاب بک لورز یو مو د ځای کې د لایبرری او ثبوت ته د کتاب سره د مینې د مختلف اکټیویټیز کولو نو ما پیغام صرف دا ده تاسو خپل هم په خپل علاقو کې کتابونه خوره کو او د مو د پښتنو د مو د قبایلو بیا خاص کر دریوالو باره کې تاسو خپل سوچ چینج کو یو خواهش هزار مې هم دغه داده چې زه هم چې په ټولو قبایلي علاقو کې دا شانې وای لایبرری جوړه شي نو دا د ما یو ډېر غټ خواهش ته ان شاء الله پوره کیږي.